يا ناصر يا نصير انصرنا وصلى الله على محمد النبي الأمي أما بعد. الحمد لله المتوحد حمد کے پرون کلام تیر شو کلامونه پکې ډېر دي بعضې ذکر کوو. چې حمد دا وصف اختیاري مدح عامه ده. دا وصف اختیاری ټکی پکې علامه رافعی ویلې ده په فتح العزیز بشرح الوجیز. بل خبره دا ده چې الحمدلله په قضیو کې کومه قضیه ده تاسو خو مناطقه څه کړو نو که الف لام پکې جنسی شي نو بیا دا قضیات تبعیه ده. که الف لام پکې استغراقی شي نو بیا دا موجبه کلیه ده. که الف لام پکې عهد خارجی شي نو بیا دا قضیه شخصیه ده. او که الف لام پکې عهد ذهنی شي نو بیا دا قضیه مهمله ده. علامہ عبدالغفور صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی چې الف لام پکې د جنس دپاره دي نو قضیه تبعیه ده. میر سید سند شریف فرمائی چې الف لام پکې د استغراق دپاره دي نو قضیه موجبه کلیه ده. علامہ تفتازانی سے فرمائی متا امکن العمل بالعهد فلا يصار الى معنى آخر. چې یوځای کې الف لام عهد خارجي صحیح کېدلو نو طالب جانا نور طرفونو ته سترګې غوږونه مه وهه. الف لام به عهد خارجي شو تفتازانی سے وایي. او په نزد د بعض عالمانو چې نکارت د مبتدا جایز دی نو په نزد د هغې باندې الف لام عهد ذهني ګرځېدی شي خو دغه قول پکې مرجوح رقیق او ضعیف دا نو درې واړه صحیح دي. چې د علامه عبدالغفور معنا والی الف لام د جنس دپاره شي نو معنا به څنګه شي؟ یو کتاب کې ځکه هر ځای کې مونږ په کار راشي معنا به دا شي چې جنس د حمد حقیقت د حمد د صفت مختص دی په یو الله جل چې صفت دی نو الله پورې خاص نو نقص پر وارد شو. ځکه ماشاءالله ښکلی انجینیرنګ ښکلي انداز باندې دیوال خیجولی دی په ښکلي انداز باندې مناره پورته کړې ده او د دې پکې والا مصنف نه جوړونکی خو دومره ماهر چې بد نظر والی دا خو مونږ د نورو خلکو د پاره صفتونو کو ته چې ټول صفتونه یو الله لري. نو علامہ عبدالغفور صاحب الدین دا جواب فرمائی
چې د انجینیرینګ کې چې دا کوم ښه صفت راغلی دا د دې نیکه که الله ورکړی نو معطي الله دی ورکوونکی الله دی دی پکې جوړونکي لرا دا د جوړولو د بهترین انداز صفت چا ورکړی الله ورکړی نو صفات ټول په ټول په حقیقت کې د الله دی رجع باری تعالی ته کېږي ځکه ورکوونکی باری تعالی دی نو خبره جوړه چې الف لام استغراقي شي نو څنګه ترجمه به کې هر حمد د هر حامدنا په هر زمانه کې خاص ته تر الله پوری چې الف لام عهد خارجي کومه ترجمه به کې هغه فرد معین د حمد چې هغه حمد د الله تعالی دی د خپل ځان د پاره لله خاص ته الله تعالی پوری هغه فرد معین د حمد چې حمد د باری تعالی دی د خپل ځان د پاره لله مختص تر الله جل جلاله الف لام عهد ذهنی شي ثنا صفت ثابت دی الله لا ثنا صفت ثابت الله المتوحد توحید کې به پورا تشریح راځي خو تاسو تمام درې تقسیم پکې وکړو یو تقسیم زمنګ د اهل سنت والجماعت څلورو وانو امامانو مقلدینو نه هغه کوم ذات صفات بالافعال فی جنې لکه الله ژوند کول کوي مړ کول کوي رزق ور کوي وکړه دې علامہ ابن تیمیہ صاحب سویلو چې توحید په دوه قسمه ده توحید بالالوهیت توحید بالربوبیت غیر مقلدین حضرات سوی توحید په دوه قسمه ده په درې توحید بالالوهیت توحید بالربوبیت توحید بالاسماء والصفات متوحد حمد یو الله لره دی چې الواحدی واحد ذات دی د واحد په ځای باندې دل ترال المتوحد نو متوحد توحد کم باب دی باب تفعل د باب تفعل دری خاصیت دی نمبر 1 طلب نمانا بے چشی لکه مثال پتور تعظم زید اے طلب العظمتا زید چې دے طلب دو غظمت وکو نو د دې زید سره عظمت نو طلب د عظمت اوکو لکه تاسو سره چې ټماټر نه او طلب د ټماټرو اوکي دا معنا خو غلطه شوله به خو معنا بداشي چې الله طلب د وحدت کړی دی یعنی العیاذ بالله مخکی لا واحد او به طلب د واحد والی دا خاصیت که طلب ولوالو نمانا به خراب شي دویم خاصیت یې سره تکلف مثال سره تحلم زید ځان په تکلیف او په زور زور سره دی زید حلیم کو آیا که یو سړی راغلی و داسې لاندې باندې ورته ولګېدو ډېرې ردې بدې ویلې نو ویل زید څه کول وایي تحلم زید
زید عمر په یو لکۍ وی نیمګړی دی خو تحلمه زید ځان ورته په زور حلیم دا حلیموالی صابروالی ځان کې په زور را پیدا نو اوس بدلته د متوحد معنا داسې شي چې الله جل جلاله واحد نو العیاذ بالله داسې په تکلف یې ځان واحد کو دا معنا هم غلط شو او دریم خاصیت کې پکې چې ټیک شي سیرورت څه ته ویل کېږي د یو حالت نه بل حالت ته منتقل کېدل صار زید غنیا معنا دا ده چې مخکې غنی نه فقیر نو غنی ته جوړ شي صار زید عالما معنا مخکې عالم نه نو وروسته به عالم شي یو حالت نه بل حالت ته منتقل کېدلو ته سیرورت وایي مثال یې سره د باب تفاعل نه تحجر الطین دا لکه رامنډه کوي زر راشي دې کاته ودرېږي تحجر الطین خټه کاڼې شوې ده خټه چې به مخکې خلکو که دیوالونه به یې کول په یو خپل مقدار باندې به وه ها تو هغې ته به یې څه ویلې هلکه څه به یې ورته ویلي نوم به ویلو خو نوم مانیر شو خمیره وتره هلکه وایي خټه وتره ده نو بیا پې شروع وکړه نو دیوال به یې جوړ کړو او چې څوک یو ځای کې ناست یو نه راځي یو نه لکه وایي هغه خټه درنه وایي کاڼې شوه مقصد دا دی چې ډېره کلکه شوله تحجر الطین باب تفاعل پکې دا دی نو معنی دا شوه متوحد بے خدا مانا جوړیږي چې الله جل جلاله په مخکنی حالت کې لا واحد العیاذ بالله بیا انتقال وکړو واحد والتا مخکې نو واحد به وروسته واحد شو درې خاصیت او یو خاصیت سره معنا ټیک نه شو سور قلم خو چاته نشته ها وران می خدا المتوحد څه چلو چې کوم ځای کې خبره نه ټیک کېږي نو دا تاویل خود چا دی نیکه نه دی کنه ټولې دنیا په شریکه باندې دلته به تاویل کې باب د تاویل دا واسعه د دوه دروازې ډېرې پراخي یو د تاویل دروازه ډېره پراخه ده مسلم الثبوت هغه به مخکې په دې تلویح توضیح پسې ویل کېدو زمونږ په وخت کې اوس یې څوک نه وایي غالبا مسلم الثبوت کې راغلي وایي والمؤول لا یکفر چې څوک تاویل کوي هغه ته به کافر نه وي قرآن شریف کې تله راغلې ده میزان معتزله انکار کوي تله نه مني نو کافر به ورته نه دی خدایات انکار کوي نه تاویل کوي دا قرآن کې چې میزان ټکی راغلی دی دا خو مني خو د دې دا معنا نه مني چې دا تله ده د دې دا معنا نه مني چې دا تله ده دې کې تاویلات کوي والمؤول لا یکفر دا یاد ساته چې څوک تاویل کوي هغه به نه کافر کېږي څو نسبت د کفر به هغه ته نشي کېدلی نو یو تاویل پراخه دروازه ده او بله مختصر المعانی کې پروس کال ویلی والتغلیب باب واسع یجری فی الفنون كلها والتغلیب باب واسع یجری فی الفنون كلها تغلیب پیجنه حالا کوئی زمانگ جماعت تا تغلیبین راغلی یا آغا تغلیب نه یادی یو شیله په بل شي غلبه ورکړ شمسین نو قمر او شمس دوانو ته شمسین ویلي شمس ته غلبه ورکړه په قمر باندې ٹھیک دی عمرین یعنی عمر رضی الله عنه لري غلبه ورکړه د ابوبکر په نوم باندې عمرین ٹھیک
نو تغلیبم باب واسع او تاویلم باب نو راځي چې دلته تاویل وکړو دا ډومبۍ معنا مونږ وایي چې د طلب دو وحدت کړي دی نو دا طلب د وحدت په دوه قسمه باندې دی یو دا چې طلب وکړي د بل چانا یو دا چې طلب د خپل ذات نه دا نقصان د معنا چې راځي دا په اوله معنا کې راځي چې طلب وکړي د بل چانا چې ما واحد وګرځاوه الله پاک خپل ځان واحد طلب دو قسمه شو یو طلب من الغیر او یو طلب د خپل ذات نه نو په دې اول خاصیت چې والو نو دلته کومه معنا مراد د طلب د خپل ذات نه او فلا اشکال قرباني نشته دا دویم خاصیت تکلف دی نو تکلف چې منګه تعویل کو الکا وی ګلدین مولا وعده ته ویل ورغلی وی او ورغلی څنګه حال مکلف ډوړی کړی و لین وته لین چې ته مکلف ډوړی خو دا بتونه مکلف من په یو دعوت کې شریکو یو مرګری مولانا صاحب دوی شپلیټې ویل دغه کړی بل مرګری ته وی چې دا دوی شپلیټه په دې دسترخوان باندې نظر کم راځي چې خپل نغریر کچن کې دا جوړې د دې دوی شپلیټو زور التخار کی نو ته دا دوی شپلیټه کم کار نو چې مولیان وته مکلف ډوړی وای نو صحیح مناسب نار کار چې په تکلف سره وشي اجي صاحب هغه مضبوط هغه ډېر کلک ليتفقه في الدين د علم د فارو د فقه لپاره قرآن شریف کې تفقه راغلی په تکلف سره بزان فقيه جوړې ته آسان کار نه نو تکلف نه مراد کمال نو الله تعالی کامل بالتوحید د متوحد معنا ده کمال توحید سره متصف نو تکلف لاړې تاویل پکې وشو تکلف لاړې کمال تا کامل بالتوحید ده په کامل توحید سره متصف ده او دې دغه کې بس چلو کوم مولا صاحبام ضرورت خاصیت کولوالو نو پروان دارد معنی ټیک جوړیږي معنا به داسې جوړ شي چې بنا بشي په خلوه او په تجرید باندې خلوه او تجرید وما ادراک ما خلوه والتجرید کتابونه مراوړي ځان ته لاندې خلوه او تجرید څه ته وایي انطلاق د لفظ دی لبازی معانیونا او استعمال دی په بازی معانیو کی شرطازیب کی کلی ویلی هو الثناء باللسان داغی دلاندی لکلی چی دا ناکت چی دا بنا دی په خلوو په تجرید غرض دا ناکت تا دی نکتی غرض چکم تعریف پیجنی دا تا تکڑی چینی پیجنی دا با پیجانگلو بانی سوچ کئی داڑی خق چی نکتہ پیجنی فکر جرالی السغایا علی نکات الکافیہ یو شرح صرف دا کافی پا نکتو لگی دلی کافیہ چی ما پڑھاول دریدی شرحی ما سر بی دریدی شرح نبا لاسنه چی دی روگ تقریبا مکاو پلکان خیشی خبری بم چی سکوڑی ملاتی السغایا علی نکات الکافیہ کافی باندې خسته کتاب کم یو دی چې آسان حلی رښتې دي تحریری هلی تروري بوله والی به دغه آسان حل کړي هلی لکه سلم چې دا کم کتاب دغه کړي تحریری بوستم نو موریدل آسان طریقې سره حل کړي موږ تقریبا پکې کېږي خو لکه آسان حلی داري نو دا په خلوه ته نو سنا د لاندې هغه بل لسان د لاندې
خلو تجرید یا کوي ولی ذکر ثنا معنا څه د ذکر الخير باللسان نو ثنا ټکی کې خو خپل لسان پروت نو بیا ولی د سوي چې هو الثناء باللسان دا دوباره لسان څخه تکرار شو ولی په ثنا کې لسان پروت دی د علم په سترګه ښکاري او دا باللسان او څه دوباره ذکر کو په دې ظاهري سترګه باندې ښکاري دا خو دوه لسان دي دلته راوځي تکرار دی وکړو و اذا بنا په خلوه او په تجرید باندې یعنی دا ثنا من دې کې خلوه تجرید وکړ ثنا معنا څه د ذکر الخير باللسان ترا کړه شي دا باللسان هم تکټ کړو ذکر الخير چې ثنا نم دا باللسان ټکی ختم کو ذکر الخير شو اوس که باللسان ذکر کو جایز دی دا کار خو به دې ناروا نه کړی چې دا قینچي دې استعمال کړه نه دا خلوه او تجرید دې ته وایي مولینو دې ته جایز ویل شي مولینو دې ته نو دلته به مونږه خلوه او تجرید څنګه وکړو هلکه ضرورت دې ته وایي چې د یو حالت نه انتقال وکړي بل حالت ته منګه دا یو حالت تی قینچی کو دسې نه وګینې چې خدای په حالت د لا واحد العیاذ بالله او بے واحد نه بد واحد هغه بل حالت هم دې څنګه مولا صاحبہ کټ کو نو څو خاصیت یې رال یو خاصیت طلب نو به پاغي باندې کم نقض واري دی دو دې خدا معنا ده چې الله واحد نو طلب د واحد والی وکړو هغه غلطه شو منګه وی تعویل پکې رااله یو طلب کول د غیر نه دی یو طلب د خپل ذات نه دی طلب د غیر نه چې او کې نه پیدا فساد د معنا راځي دلته دغه نه دی مراد طلب د ذات نه مراد د الله ذات طلب د وحدت کړي دی د الله ذات د سیدی هغه وحدت خامخا غواړي ځکه چې الله وي نو یو به وي ولې به یو وي که دوه شي نو یو به وي زه ودروم بل وایي چې زما نه ودرم بل وایي چې زما نه یو به وي ولې که په دې علاقه لږ باران کوم دا بل به ورته وایي چې زما نه وکړه لفسدت السماوات والارض د الله ذات طلب د دې خبرې کوي چې دا به څه واحد لا شي الله وایي دې ته اله وایي دې ته چې به یو دوی مالکه کما دغه خاصیت تکلف نو معنا دا د چې تحلم یعنی خدای پاک جل جلاله حضور واحد کړی دی دین واحد نو لا وی تکلف سره لازم کمال دی التزامی معنی د کمال دا نو ګویا کې التزامی معنی دلته مراد ده چې خدای په کمال وحدت باندې متصف مالی وحدت بانی یعنی دو واحد فضے احد دے واحد دیتا ہوئی چی دویم دریم دلورم پینزم لری ما سر واحد روپی دا و احد دیتا ہوئی چی بل نلر بل دارنگے بل خاصیت سیرورت دے نو پاغی اعتراض داو چی دا سیرورت خود دیتا ہوئی چی دا یو حالت نبل حالت تا منتقل شوئے دے اگا وطرا خطوا کلکش و تحجر الطین ولی الله پاک گینی مخی لا واحدو بے واحد گرزی دلے لا هغه غلطه معنا شوه نو موږ جواب کوو چې دقه خاصیت چې راشي دا بنا دی په خلوه او په تجرید باندې دا مخکنی حالت چې موږ قینچي کو نو معنا دا ده چې الله واحد او الله تعالی واحد او دا معنا نو الحمدلله ټول صفتونه د کمال لله یو الله جل جلاله لرضی المتوحد چې په کامل واحد والی باندې متصف دی بجلال ذاته په سبب د ذات د الله تعالی چې جلیل دی نو بل ذات جلیلا نشتا نو پخپل الله متوحد شو پخپل الله متوحد شو دا ذات دا چې ده موصوف ده او دا جلال چې ده نو دای صفت ده
نو اضافت د صفت وشو موصوف تا کافیه راکې اضافت د صفت باندې کیږي موصوف خپلتا ولا صفت الى موصوفها ومثل الجامع والجانب الغربي متأول دې کې تعویل شي اضافت د صفت موصوف تا دا سده مولا صاحب ناروا دے دلتا خدا دے را دے نو انور شاہ کشمیری رحمه اللہ فیض الباری کی فرمائی کہ علامہ ابن حاجب رحمه اللہ لوی شخصیت تے خسرات جلالت شاننا دلتے ضعیف قید راوڑی دا اضافت دا موصوف با صفت تنکیگی اضافت دا صفت با موصوف تنکی کمزے کی شوی نو آگی کی بتاویل وی وی تاویل خو یو زیک پکار دے دو زای پکار دے دری زای پکار دے او اضافت دا صفت موصوف تا فکلام دا عربو کی شایغ او زائغ او پسی کڑو دے لہذا دا جائز لہذا دا وکمالی صفاتی او په سبب د صفاتو د الله تعالی چې د کمال والدي ما او تا کوم صفات شته خو د کمال ندي د جبرئیل امین کوم صفات شته خو د کمال ندي د الله والا صفات چې کوم کمال لري دا سي کمال د بلچا صفات او ته نه حاصلو نو ولګي د پته چې الله متوحد دی دا په دې متوحد باندې ګوري کې دلایل شو ذاتی جلیل دی بل داسې جلیل ذات با پیدا نکی او صفات کامل دی داسې صفات کامله با په بل چا کې مندن نکی په صرف دغه یو ذات جلیل دی او دغه یو ذات صفات هغه کامل دی نو پته ولګېدل چې دا واحد لا شریک متوحد المتقدسی چې پاک دی متقدس کې دغه درې توجیهات دي چې طلب د پاکوالي کړي نو بیا به د څه تعویل کې چې د غیر نه دی کړي د غیر نه دی کړي تکلف سره ځان پاک کړي نا تکلف نمو لازمی معنی و سره د کمال دا لازمی معنی د چا د ملازم یعنی دا پاکواله کامل او اکمل دی ضرورت مخ کی پاک نو رست به پاک شوه نه مانا به بنا دې په خلوه او په تجرید باندې په خلوه او په تجرید المتقدسی چې پاک دی فی نعوت الجبروت پصفاتو د جبروت کی فی نعوت الجبروت پصفاتو د چا کی مولا صاحبہ د جبروت کی جبروت څه ته ویل کیږي د دې معنا د رفعت او عظمت رفعت او عظمت عرب وای نخلة جبارة دا قجر ډیر دنګ دا دا قجر ډیر دنګ دا دویمه معنا دا جبروت صدا القهر لا على سبيل الظلم غلبه حاصل غلبه ورتوي او په سبيل د ظلم باندې نه ودې کې یو سړی ځان ځاني مقرر کې به ټول ځان قاهر کې چې ور یو بم سر نه راکو یو بم دانه کوي بل بم دانه کوي ولا سبيل الظلم الله جل جلاله چې هغه قاهر دی فوق العباد خدا على سبيل الظلم نو د دې معنا شو لا قهر لا على سبيل الظلم بل دا مناسب چې دا جبروت کې اختلاف دی چې دا جبروت د الله تعالی د صفاتو نه کوم صفات دی یو ډله د عالمانو وایي چې دا د صفاتي سلبیونه دي دا وروسته تاسو د صفاتو پیژنئ صفاتو مبحث په شرقایت کې مشهور مبحث
دویمه دا ده چې دا د صفات الافعال نه دی لکه تخلیق او ترزیق او اماتت او احیا وغیره. او دریمه ډله د عالمان وایي چې دا صاحب علیه رحمت مراد د جبروت نه ټول صفات د باری تعالی دي. نو یو ردا شو چې د جبروت څخه مراد صفات سلبیه دي. دویم دا دی چې مراد د دې نام صفات الافعال دي. دریم دا دی چې مراد دې نه ټول صفات دي. او نعود نعت چاته کېږي صفات ته. تاسو چې نعت وایي معنی څه ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم صفتونه عن شوائب النقص عن شوائب النقص عن شوائب النقص نقص بده که بوده که بیده ذری وینا وقت جی داقا شوائب بر وزن مساجد غیر منصرف وحکمه الا کثرت ولا تنوین. غیر منصرف تتوائی ملا صاحبان اتفاقی کی دو سببنا یا یو سبب قائم مقام د دو راغلی وی. اسباب د منع صرف سودی پینځه مذهب دی پکې. یو مذهب دا دی چې نه دی، بل مذهب دا دی چې لس دی، بل مذهب دا دی چې ایولس دی، بل مذهب دا دی چې دیارلس دی، بل مذهب دا دی چې دویس. نو دا نه باندې شیر ویلې دی وهذا القول اقرب الى الحق. دا نه حواله قول اقرب الى الحق دی. خو څنګه چې اسباب د منع صرف نه دي نو دا غیر منصرف چې واپس منصرف کوي دا اسباب پنځه دي. یو د اغینه اضافت دی. وجميع الباب باللام وبالاضافه ينجر بالكسر رواه رابعه. نو دا منصرف کیږي که تاسو په حکم د منصرف کې ګرځي نو شرجامي کې پکې درې مذهب دي. شرجامي کوم یې ده؟ فوائد زیاریه دی وی تاویل فوائد زیاریه دی. بعض مرګلو خو نه دی چانه که فوائد زیاریه نه دا ویلي لاسو چت کې د شروع کوم چا نه دا ویلي دی لاس نیو وسميتها بالفوائد الزيائيه لانه لهذا الجمع والتعريف كالعله الغائيه. دا شرجامي كلهم دي نو دلته د دې اضافت د نقص یا نقص ته شوی دی نو ځکه په کسره راغلی دا چې پاک دی په صفاتو د جبروت کې عن شوائب النقص د شایبی د نقصان کموالی خو ځکه چې د کموالی هغه شک شوبم پر پکې نشته دی. وسماته او دارنګې د علامو او د نخو د نقصان نه پاک دی. نه الله تعالی کې نخ علامه د نقصان شته د الله په صفاتو کې او نه پکې شای